نن دا د لابل دوه مقالیش ته چې کنه ایسته یا غاړې دې بچي هغه سره بلیاړه شي ها؟ ها باجی بلور تیار شوې چې نسکي لکه صبر کو زور کې راځي سپېچم دای چې وې دوه شوم ته خو نشته وای نشته و دې چاته لاړو اوم دې تکي وې چاته به کاری وای پښو بس کې نیوینو مور مې ریشاو شي ټیک و پښو سکلي دا لوخ را کوموري چې د ګولې ما ما د کور نه په مونډه راولم ها چې شو کنه را موري لوخ یاله دې پښو به خو نه واسي چې ټول په یو کې ګرولا ماما جی دې چې زم نا وخت کېږي او بچي ها مې نو ته اوس بغیر چې اوسینو ماما دې راځي صاحب صاحب باندې مړی شي دا وګوره نو نه نو خاطر چې نه نه نو داسې روان نه نو ته بابا ګر بچي بغیر یار موری خدای یې کینو کو په ماما کوله کچې تا ته اوس ګورم نو حاصل کې جړار شي لکه اوس تا عمر د کارونو دي سو کم بچي چې زه کارونو کم نو سو پراله کوي دا سو ګورم موری نو لکه چې په کور کې بل خزاوي کنه نو هغه به کار کو او تا به عبادت کو هاو بچي خو زمانه سیب دونه چرته دي هم تاسو خپل نصیب او زمار مانو نو دا خپل دیوال نو درولې دي څه مطلب؟ ما مطلب یو خدای ګو کازم پویګم خو ما شي اوس وری دل کې صح کال بجټ کې روجي غوړی ارتان شي وی دین خره کنه بچي زمونږ جون خو ګرانه ده راځي ګران شي وی دی بچي امور دا څه کوي بي بي سي لندن وی وی سره مرزان شو بس رو سو کوم بچي زمو عمر خو د کالو چولو نه دی دلکا دا سره سو سونو خبرم شروع کړی دی ها خبر بچي به وی چې ورته وړی او سره زر ارزان شي وی دا کله راځي او بابا د دې او افتادی مو خوکی دا خو دې خبره ده پاک مولاد نور مرزان کی وین بابا خبر خو نه کنه ه ټول دنیا پکې ته ودونو پروګرامونه جوړ کړځاږي اسې امریکا کدا تو کالو زوی دی واده ولا کوي دا تو کالو نه تاو کالو وو لا تو کالو بیا خو دا واده پروګرام پکاره یار بابا په خلی کې دې ګوریا شکرې او مور وین دا کور کار زیاتې کنه دا غریبون لیک پارام جی بالکل بالکل زوم نه صبرور ضرور بس سوال جواب کوم چې دا وادر اشتراله وګوري یا سړیا زبر سره پخپل وګرځم ښه کم څه سره لا پخپل خو هغه خځه و کی کنه به زما یقین دی دا خو به نور به خشي د خیر سره څه څه څنګه واده کی وم خفقی کوم خزي یا ما خدا بس تعبیر کول غلام یې یا سړیا دا پتا څه چلو شو زه خو دغه واده خبره کوم ګوره خزي زما یو وسول ګوره اول ځان دې بیا جهان دې خپل خپل کار کوي وای خدای دې بشو دا د ستاورما زم زم مګور تا وا دا کور ټو نه مشرې بس تا په اختیار کې کنه هه ز صبر او بس اعظم خه دعا کو ته خدای مکان یاب کړي بابا مورې زما واده زما ارمانو دا کا ما له خپل ساده لا کان دا به خدای بغیر ساده نه پوره کی زه قاعده زمان من نه پوره نیو زمان نه دا به داسې ویله کته چې هغه جنې ته ودیږي وای وا ته بشمو ته غواړی خبره خو یا هغه پټو لای کې داخله راځي وای خل ته ته پته شته زما په ځل کې زمينه وور باندې زمينه وور خو بس ټیک تا ته ځاله تیاری شروع کړه زه به تا دا غو کړو وزم دا خو ښه خبره وکړه اته نه جزاو ته واده شمه کړه او جنې د جنې په شان جنې او څه په غو نه هم کړه زه خو ما د می په زما چې وی ګو ها ک جنې دولی دا د ګول لخته ده لخته خوشاميره مالک تو څه مې زره پیسوتا دا چار زر یاد نیسی تا چو پیسوتا زر یاد تی بس تا پیسیر دی دی خواه کور را لعباد که حجیب که واتو نوری هم بیاد در کومه بس تو دا سوگنا لکه جستا و عدو شو مبارک پیشم اللہ را تخبر عدو علیم خواست یا اللہ تا عدو علیم زر و چطا که او ما وعده که هرگی